علي مجلس ختم النبوة ده تعرفنا شي كم ده أوام ختم النبوة كونفرنس برنامج كيدون كده 24 ديسمبر 2023 زونغا مسخيل سبينا وري كي ده ماضي فشان پدې کې به خبر پور شرکت کو ان شاء الله او ان شاء الله جاني مالی امداد پوره کوشش وکاو او دا د خیر او برکت یو کار دی دا زموږ د ټول کلی د پاره یو اعزاز دی زه دلته خپل حجره کې دې تنن ډیر زیات خوشاله شوم یا اچانک راغلل په خیر راغلی ورته وایو او ان شاء الله ول عزیز پوره شرکت وکاو